وټلی او دا کې کوزیر دی بهر دیر دی پکې شانګله ده پکې په ځینو کې هم واورې شوي دي او دغه واورو له وجې نه د سیلګرو راتګ چې کوم دی نو هغه هم شروع شوی دی خو خبره کوو نو دغلته واورې کېږي اکثر په دغه علاقو کې نو هغه لږ سیوا کېږي یوازې خو هم چې کوم کلایمیټ چینج یا دغه چې کوم موجوده صورتحال دی دغې له وجې نه بیا دغه موسمونو دغه چې کوم دی هیئت چې کوم دی نو هغه بدل شوی دی چې کوم وخت کې زیات ضرورت وي په وخت کې لږ بارانونه کېږي چې نه وي ضرورت بیا ډېر کېږي نو په دغه کې د واوره دغه هم سیوا شوی دی زیات بارانونه کېږي دا وخت د کوز دیر نه موږ سره سید اظهار الدین د ټلیفون لارې موجود دی اظهار صاحب السلام علیکم سلام ډېره مهرباني اظهار صاحب لږ د کوز دیر د صورتحال نه خبر کوي شاهي بن شاهي دغلته په کومو کومو علاقو کې واورې شوي دي او څه صورتحال دی دا وخت د سړکونو حوالې سره جی بالکل ارشاد صاحب د کوزدیر چې کوم دورافتاده غټ غرونه دي ګیر چاپیره په هغې کې لړم صاب راځي کورشوم کلپانی راځي شاهي بن شاهي راځي مسکینی دره چې کوم ده د هغې غرونه راځي په ټولو باندې د باران ورېدو نه پس واورې شوي دي او کومه چې تاسو د شاهي بن شاهي خبره وکړه نو هلته تقریبا د لارې چې کومې دي نو دا بندې شوي دي دغه د پاک افغان ایریا ده دغه علاقه چې کوم ده نو دغلته کې ډېره زیاته د قدرتي حسن نه مالامال ده هر قسم د قدرت طرفه چې کومې نظارې دي ښکلي ښکلي غرونه دي غټې غټې ونې دي او د دې نه علاوه د میوجات ونې دي ښکلی ماحول دی ښکلي صفا شفاف اوبه دي خو د حکومت د طرفه چې کوم بنیادي سهولیات دي روډ دی بجلی ده هسپتال دی یا دغه شان د رهایش انتظامات دي هوټلې دي دا څیزونه چې کوم دي نو هلته نشته د دې وجې نه مقامي چې کوم خلک دي نو هغه چې واورې وشي نو هغه خلک تهلته کې سیر سمعتي دپاره راوځي خو د لرې علاقو نه چې کوم خلک دي هغه دې طرفته فلو ډېره زیاته کمه ده دې وجې نه چې هلته دغه بنیادي سهولیات نشته د شپې څه پروګرام هم نشته نو که سیل کوونکي را شي نو څه ټایم دغلته کې تېر کړي خو بیا واپس دي او روډ ډېر زیات خراب دی او د دې نه مخکې چې کوم تېر حکومت و هغې کې چې کوم وزیر کېل او موجوده وزیر هغه خیبر پښتونخوا د محمود خان هغه په خپل وزارت کې دغه علاقې دوره کړې وه او اعلان یې کړی و چې دغه علاقې ته به روډ جوړ کړي 15-20 کیلومتر روډ دی تر دې دمخه هغه واده باندې دغه چې کوم اعلان وکړ عملی سم اقدامات یغره دی شوی جی سید تاسو د کل د خبر وکړه مختلف کل پانی لړم د شان شای بن شاینو د سې امید لا ته چې کوم دغه زین د سیلګری راغلی وو د غواور چې کل شروع شونه غ سیلګرو ته ویل شي چې تاسو دې زنه وځي سو جو عادي چې کلم دغه واوري کیږي نو غیر خلک زی چې د واور نه خوندونه واخلي او دغه ته داسې اطلاعات راغلي چې خلک دغه زین نوستلی دي چې تاسو نور زین تلل شي د بالکل ارشاد صاحب که تاسو په ذهن کې تیر وخت کې یو په مری کې یو واقعیا شوې وه واورې شوې وې په هغې کې څه خلک نښه دي او د هغې د وجې نه د اکسیجن د کمي د وجې نه چې کوم دی نو هلته ډېر زیات خلک په ګاړو کې وفات شوي وو نو د حکومت له خوا چې کوم اعلانات شوي دي دا د دې وجې نه شوي دي چې دا خلک عوام چې کوم دي نو دا د واور په وخت کې دا محفوظ کړی شي چې کله واوره بنده شوې ده نو د هغې نه پس هغه کومه اعلان چې ډیپټي کمیشنر یا ضلعي انتظامیه کړی وو نو په هغې کې نرمي راوستې شوې ده او خلک چې کوم دي نو دا مقامي خوش اتم خلک دي نو هغه دغه احتیاطي علاقو ته وس تللی شي جي صحیح ده اظهار صاحب لږ دغه نه مو خبر کوي بجلی دغه شان نور مواصلاتي نظام چې کوم دی هغه هم د دغه واور له وجې نه متاثره شوی دی نو خلک څه کوي د متبادل په توګه باندې خلک څه کوي دلته ارشاد صاحب په بجلی خبره داسې ده چې په جندول کې د 13-15 کال نه چې کومه بجلی وه دغلته کې نو د مختلفو یونیفونسرو په منځ کې وه په نمبر باندې تقسیمېده د هغې نه پس اوس ګرید سټېشن چې کوم دی د جندول دپاره په تور قلعه کې جوړ شوی دی د هغې د وجې نه چې کومه 11000 بجلی کومه یونیفونسر ته راغلته نو هلته دومره زیاته مسله د کم وولټیج یا لوډ شیډنګ نه خو دا بره چې کومې دورافتاده یونیفونسرې دي درنګال کامپټ وسکینې نو اوس هم په دغه یونیفونسرو کې بجلی په نمبر باندې تقسیمي او چې کله یو یونیفونسر ته بجلی سټارټ مېشي نو بیا بل یونیفونسر ته بجلی نه ځکه چې دغلته کې پخوانی 33000 بجلی ده د دې نه علاوه چې کله باران شروع شي یا واورې وشي نو په هفتو هفتو بلکې تر څو پورې چې باران ورېږي نو په دغه یونیفونسرو کې بجلی نه او یو خبره مشهوره ده چې وایي یاره وایي بجلی د دغه یونیفونسرو تلې ده چې نور کله راوځي چې وایي تولیاګانې راواخلی چې سارونه بې وچ کړو چې راځي بهحال شي صحیح ده جي ډېره مننه اظهار الدین د کوز دیر جندول نه تاسو خبر کړو چې په کوز دیر کې هم ځای په دې باندې واورې شوې دي او دغه و چې هغه تیر کوم واقعیات په مری کې مخې ته راغلي او دغې نه وروسته بیا انتظامیې له خوا دا ویلی شي وو چې دغه ځینې د خلک نور ځین ته لاړ شي محفوظ مقاماتو ته لاړ شي خو دوی وو چې په دغه احکاماتو کې بیا لږ نرمي هم شوې ده سوات نه نیاز احمد خان صاحب نو به هم لږه پوښتنه کوو چې